څومره ویښته دي د دغه ویښتو برابر اجر الله ورکوي. اوس 15 د شعبان کله دی؟ نو د علماء کرامو د طرف نه دا یو ترتیب ټاکلی شوی دی چې علماو کمیټۍ جوړې کړي او علماء کرام ځای په ځای باندې د میاشتې تلاش کوي. نو دا میاشت د پیر په ورځ باندې نوې شوې ده. نو هر سړی د حساب کتاب وکړي، د دغه حساب کتاب مطابق چې کومه شپه د 15 راتله په دغه شپه د پیشمنۍ وکړي او روژه دې ونیسي. د 15 شعبان په شپه باندې عبادت کول دام ډېر لوی مقام او ثواب لري. د 15 شعبان باندې الله رب العزت د بندګانو چې کوم بندګان په کال کې وفات کیږي نو د دغه بندګانو لیست الله رب العزت اسرائیل علیه السلام ته حواله کی چې زما دا بنده به په دې کال کې په دې تاریخ باندې په دې ځای کې د دنه روح قبض کړي. نو نبی علیه السلام به فرمایل چې زما خوښه دا ده چې زه الله رب العزت ته کم وخت کې زما هغه لیست الله حواله کوي نو چې زه په داسې حال کې یم چې زما روژه وي. نو زما عزتمندو د 15 شعبان روژه نیول دا مونږ او تاسو کوشش وکړو چې وینیسو. او چې کله به د رجب میاشت راغله نو نبی علیه السلام به دعا کوله اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان. الله زمونږ د رجب او د شعبان په میاشت کې مونږ له برکت واچي او د رمضان میاشت ته مې ورسوه. نو نبی علیه السلام به د رجب په میاشت کې د شعبان په میاشت کې د دې دعا اهتمام کو چې نبی علیه السلام به دعا کوله الله د رجب او د شعبان په میاشت کې زمونږ دپاره برکت واچوه چې مونږ د رمضان میاشت ته ورسو. ځکه دې پسې وروسته چې کومه میاشت را روانه ده هغې ته د رمضان میاشت ویلی کېږي. دغه د رمضان میاشت هم ډېره مبارکه میاشت ده. په دغه میاشت کې الله رب العزت شیطانان وتړي. په دغه میاشت کې الله رب العزت د جهنم دروازې بندې کړي. په دغه میاشت کې الله رب العزت خپل خاص رحمتونه نازلوي. په دغه میاشت کې خلک زما عزتمندو الله رب العزت چې کوم خلک جهنم ته تلي د جهنم نه هر ماښام روباسي جهنمین زما عزتمندو. اوس موږ او تاسو د شعبان د میاشتې کوشش وکړو چې زما او ستا زما عزتمندو په دې باندې شکر باسو. الله د شعبان میاشت راغله او تر د اوسه پورې زما نوم د مړو په لیست کې نه و. الله رب العزت څه پته لګي کیدای شي زما او ستا نوم هغه واله شوی په دې لیست کې زما او ستا نوم وي. دا څو ورځې چې پاتې دي کیدای شي چې زما او ستا دغه وخت ته ونرسو او زما او ستا وخت مقرر وي. نو دې د وجې نه ما او تا به د قیامت د ورځې دپاره تیاری کوو. ما او تا به د قبر د زندګۍ دپاره تیاری کوو. نبی علیه السلام فرمایي الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. نبی علیہ السلام فرمائی ہوشیار کس پویا کس سمجھدار کس عقلمند کس دانا کس دا هغه دی چې خپل خواهشات یې کنټرول کړل او د مرګ نه پس چې کومه زندګي ده د دې زندګۍ دپاره تیاری کړي د هوښیار کس. اوس زما عزتمندو که ما او تا غواړو چې زما او ستا آخرت ښه شي، که ما او تا غواړو چې زما او ستا قبر ښه شي، نو د قبر دپاره د آخرت دپاره به ما او تا تیاری کړو. ما او تا به د قبر دپاره تیاری کړو. بالول رحمت الله علیه یو ځل راغلی، هارون رشید رحمت الله علیه ته څه خبره وکړله. هارون رشید رحمت الله علیه ولې یو امسا ورکړه، ورته وی بالوله دا امسا واخله او چې کوم سړی د تا نه بېوقوف او تا سره میلاو شو نو دا امسا هغه ته حواله کړه. بالول رحمت الله علیه امسا واخیستل او ځان سره سنباله کېښوده. څه موده پس اوازه شوله
چې هارون رشید رحمت الله علیه بیمار دی، بادشاہ بیمار دی، بادشاہ داسې بیمار دی چې د دې بیمارۍ نه د روغتیا څه چې کوم توقع نشته دی. نو هارون رشید رحمت الله علیه دا خبره شوله چې هارون رشید رحمت الله علیه بیمار. بالول رحمت الله علیه امسا ځان سواګسته ورالی وی، ورته وی بالوله څنګه رالی؟ هارون رشید رحمت الله علیه ورته وی هارون رشید رحمت الله علیه ته وی زه ستا تپوس لرم. ورته وی بالوله زه خو ډېر لوی سفر باندې روان یم. نو بالول رحمت الله علیه قلندر و، هغه ورته وی هارون رشیده دا راته ووایه چې دومره لوی سفر باندې روان یې نو واپس به کله راځې څه پته دې لګي؟ هغه ورته وی نه بالوله زه په داسې سفر روان یم چې واپسی د راتګ درک نه لګي، واپس بیا نشم راتلی. هارون رشید رحمت الله علیه ته بالول وی ښه ورته وی چې دا دومره لوی سفر باندې روان یې نو د ځان نه دې مخکې لښکر تېر لیږلی دی چې هلته تا له تیاری وکړي، محل دله تیار کړي، ماڼۍ دله تیار کړي، بادشاهي. زما عزتمندو هارون رشید ورته وی بالوله ته رښتیا باندې ساده یې، ما خو ویل ته هوښیار یې خو تنها ساده یې. زه په داسې سفر روان یم چې د دې دپاره خلک مخکې څوک د ځان نه نه لیږي، ما څوک لیږلي نه دي. او هلته خلکه د چا دپاره ماڼۍ نه جوړوي، محلات نه جوړوي. نو ورته وایي ښه د ځان لپاره د خوراک څښاک د انتظام څه انتظام کړی دی، د خوراک او څښاک څه فکر دې کړی دی چې هلته به خورې څه، هلته به څکې څه، هلته به اغوندې څه. هارون رشید رحمت الله علیه ورته وی بالوله زه په داسې سفر روان یم چې نه تې د واپس راتګ شته دی، نه هلته څوک ماڼۍ محلات چاته جوړوي او نه هلته څوک خوراک او څښاک انتظام د چا لپاره کوي. نو بالول ورته وی ښه دا امسا واخله. ورته وی هارون رشیده دلته په دنیا کې تا یو سفر کو، یو ځای ته به تلي، مخکې به تا نه ځان لښکر ولیږو، هلته به ستا د استوګنې انتظام وکړو، هلته به ستا دپاره د خوراک څښاک تیاری وکړو، هلته به ستا د ملاستې د ناستې انتظام برابر کړو. حالانکې هغه سفر به د یو څو ورځو خاص ورځې به وي، واپس به زر راتللي، ته په داسې سفر اوس روان یې چې د هغې نه واپس راتګ هم نشته او د دې دپاره تیاری نه دی کړی. نو ورته وایي هارونه دا امسا واخله زما نه ځای ته ویوړو. ځکه نبی علیه السلام فرمایي هوښیار کس هغه دی چې هغه د مرګ نه پس کومه زندګي ده د دې دپاره تیاری وکړي. موږ محلات جوړو، موږ دکان آبادو، موږ خپل کور جوړو، د خپل کور فکر وړیو، د بچو فکر کوو، لیکن زما عزتمندو دا فکر نه کوي چې زه نوم پیدا، زه دنیا ته نوم راغلی، زه د مور په خېټه کې وما، الله ما ته رزق راکو. الله وی من اوصل الیک العظام بانت جنین فی بطن امک، ته چې کله د مور په خېټه کې تعالی خوراک چا درکړ. الله وی وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها، په مخ د ځمکه داسې زنده سر نشته چې د هغې د رزق ذموار زه نه یم. د رزق ذموار الله دی، د خوراک او د څښاک ذموار الله دی، د اوسېدلو دپاره مکان ما تعالی الله راکوي، خوراک الله راکوي، څښاک الله راکوي. د الله زما او ستا نه مطالبه ده ای بنیادمه ته زما شه، ته زما شه. ای بنیادمه ته ما د خپل عبادت دپاره پیدا کړی، عبادت دپاره مې پیدا کړی. زما عزتمندو نو دا میش دا د عبادت والا میش ده، دا میش الله سره د صلح میش ده، دا میش الله سره د روغې میش ده. څه پته لګي دا درې څلور پنځه ورځې پاتې دي، هسې نه چې زما نوم زما عزتمندو د هغه خلکو په لیست کې وي چې هغه د دنیا نه روان وي او زما عزتمندو زه بېغمه ګرځم. ما سره د خپل قبر فکر نه وي، ما سره خپل حشر فکر نشته، ما سره میزان فکر نشته، ما سره پل صراط فکر نشته. حالانکې زما نه وړاندې دا ادیرې ډکې دي، خانان لاړل، نوابان لاړل، غریبانان لاړل، زمیندار لاړل، دکانداران لاړل، تاجران لاړل، عہدهدار لاړل، انپړه لاړل، لیکه پړه لاړل، د بچو پلاران لاړل او زما عزتمندو واړه واړه ماشومان هم لاړل. مونږ یې نو
روزانه خلک روان دی، روزانه خلک یک یوازې تنې تنخوا روان وي، هېڅوک ورسره لاړ نه شي. خلک لاړ شي قبر کې کېږدي، خاوره پرې واچوي، واپس راشو زما عزتمندو په خپلو لاس هم قبر کې کوز کو، په خپلو لاس هم پرې خاورې واچولې، خو چې د قبر نه را جدا شمه لاسونه وڅنډمه، د لاسونو څنډلو سره هر څه هېر شو، هر څه هېر شو. حالن کې زما او ستا لپاره د عبرت عمده یو ځای دی چې ما او تا دلته عبرت حاصل کړو. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي تاسو قبرستان ته ځئ د څه لپاره؟ د دې لپاره چې ستاسو د دنیا نه نفرت پیدا شي او د دې لپاره چې تاسو ته مرګ در یاد. او نبی علیه السلام فرمایي تاسو اکثر ذکر د هغه څیز کوئ چې هغه خوند ماتوي، د خوند ماتولو څیز ذکر ډېر ډېر کوئ. د خوند ماتولو والا څیز څه شی دی؟ هغه مرګ دی. مرګ ما او تا مرګ مخې ته کېدو، ما او تا خپل مرګ مخې ته کېدو چې لوی لوی خلک لاړل، انبیا لاړل، پیغمبران لاړل، صحابه لاړل، تابعین لاړل، تبع تابعین لاړل، علما لاړل، صلحا لاړل، اتقیا اذکیا اولیاء اصفیا لاړل، مجاهدین لاړل، مبلغین لاړل، مقررین مناظرین لاړل، طلبا لاړل، علما لاړل، عوام لاړل، بدماشان لاړل. زما عزتمندو داسې لوی لوی خلک چې هغوی ته به خلکو سلوټ کوه، هغه خلک هم د دنیا نه لاړل، هغه خلک هم د دنیا نه لاړل. ما او تا د آخرت فکر وکړو، ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې هوښیار کس هغه دی چې د مرګ نه پس کومه زندګي ده د دې دپاره تیارېږي. قمقل هغه دی چې د خپلو خواهشاتو مطابق زندگی تیروي او وایي مړه بس الله غفور رحیم. د خپلو خواهشاتو مطابق، د خپلې منشا مطابق، د خپلې خوښې مطابق، د خپلې مرضۍ مطابق زندگی تیروم چې څه مې خوښوي هغه اغوندم، چې څه مې خوښوي هغه خورم، چې څه مې خوښوي هغه څکم، چې کوم ځای مې خوښوي هلته کښېنم، چې کوم ځای مې خوښوي هلته سملم، چې کوم ځای مې خوښوي هلته ځم، چې د کوم ځای مې خوښوي هغه ځای نه راځم. زما عزتمندو دا د خپلې منشا زندګي ده، او دین دا د منشا د زندګۍ د تېرولو نوم نه دی. دین د دې نوم نه دی چې ما او تا د خپلې منشا مطابق زندګي تېروي. دین دا د خپلې منشا د زندګۍ د تېرولو نوم نه دی. دین زما عزتمندو دا د الله د منشا مطابق زندگی تیرول د دین نوم دی. دین اسلام زما عزتمندو د پیغمبر د سنت مطابق زندگی تیرول د دین نوم دی. دین اسلام خپل خواهشات د نبی علیه الصلاة والسلام د راوړل شوي دین تابع کولو نوم دی. دین اسلام د دین نوم دی چې ما او تا خپل خواهشات د نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم دین راوړی دی د دې دین مطابق خپل خواهشات جوړ کړو. دین نوم دین اسلام دی. دین اسلام د ژوند د تېرولو یو طریقه ده. دین اسلام حیات طیبه ده. دین اسلام د پابندۍ نوم دی. ځکه خو نبی علیه السلام فرمایي دنیا د مؤمن دپاره قیدخانه ده. مؤمن دپاره دنیا قیدخانه ده. د خپلې خوښې لباس به نه اغوندي، د خپلې خوښې خوراک به نه کوي. یو سړی وایي خنزیر مې کو، سرب دی، سور سپین دی، دا لالومه غوښې خورمه، اسلام ورله اجازت نه ورکوي، نه ته به دا نه خورې. یو سړی وایي د سپي غوښه خورمه، اسلام ورته اجازت نه ورکوي. یو سړی وایي کور کې مسخای وه ما حلاله کړله خورمې، اسلام اجازت ورکوي. یو سړی وایي مړه شوله او سرمن مې ترې ویستله او ځان لی پخوم، زما عزتمندو اسلام اجازت نه ورکوي. دین اسلام دا د خپلې منشا مطابق د زندګۍ تېرولو نوم نه دی. دې د وجې نه زما عزتمندو دا کم کال چې زما او ستا را روان کال دی کو زندګي الله را کوله او الله زما او ستا ژوند لیکلی چې زما د دې بنده زندګي به نو زما او ستا دپاره د رزق، زما او ستا د استوګنې، زما او ستا د خوراک، زما او ستا چې څه ما او تا ته رارسي د هغې لیست به چې کوم دی زما عزتمندو په 15 شعبان باندې حواله شي فرشتو ته. زما او ستا روزي وفي السماء رزقكم، الله فرمایي ستاسو رزق په اسمان کې دی. زما او ستا د ژوند ورځې، زما او ستا د ساګانې، زما او ستا په بدن کې چې کومه وینه چلن کوي دا یو یو څیز زما عزتمندو د دې چې کوم دی
تعین الله کړی چې څومره وخت پسې کوم د ستا د زړه دړکن وي څو ځل به ستا زړه دړکن وهي څو ځل به ستا سترګې رفا کوي څو ځل به ته خوراک کوې څو ځل به ته څښاک کوې ستا پسې یو بل څیز در پسې دی چې هغې ته مرګ ویلی کېږي مرګ ویلی کېږي مرګ به ما او تا ټول له راسو مرګ به ما او تا ټول له راسو زما او ستا لس دقه رنګې د شعبان په 15مه به زما عزتمندو فرشتو ته حواله شي څه پته لګي حواله شوی ما او تا نه خبره یو د بازار کې به د دکاندار سره د کپړو دکاندار ته به زما او ستا کفن میلاو شوی دکاندار به کیدای شي کفن کټ کړی خو ما او تا نه خبره یو ما او تا لوی لوی امیدونه دي زما او ستا لوی لوی سوچونه دي لوی لوی فکرونه دي لوی لوی خیالات هم دي دا به کومه زویله به واده کومه دا به کومه محل به جوړومه ګاډی به اخلمه بلډینګ به جوړومه عهده به راته میلاویږي اول ته به اسرائیل علیه السلام ته زما او ستا لیست حواله شوی زما او ستا نوم به ورته حواله شوی چې زما دا بنده د ده نه به چې کوم دی روح قبض کوي د دې بنده نه به زما روح اخلي زما عزتمندو دې د وجې نه زما او ستا 24 घंटे زندگی دا د الله امانت دی او د دې ژوند به الله تپوس کوي او د دې ژوند هره لمحه دا الله لیکلې ده دا الله لیکلې ده داسې نه ده چې یو سړی وایي مړه بس وخت یې تېرو داسې وخت خو ځناور هم تېروي داسې وخت خو چې کوم دی زما عزتمندو هندوان هم تېروي مسلمان دا د په زړه کې به د الله محبت وي مسلمان دا به د الله د منشا مطابق زندگی تیروي مسلمان به د خپلې خوښې زندگی نه تیروي مسلمان به د خپلې منشا مطابق زندگی نه تیروي دې د وجې نه الله اعلان کوي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ایمان والاو اسلام کې پورا داخل شي اسلام کې پورا داخل شي پورا داخل نه سره زما او ستا مړی زما او ستا ژوندی زما او ستا ښادي زما او ستا غم زما او ستا د کوره تن نه کېدل کور نه راوتل زما او ستا مسجد ته تګ د مسجد نه راوتل زما عزتمندو دا ټول به د پیغمبر د سنتو مطابق او چې د پیغمبر د سنتو مطابق د زندگی تېره کړه نو به الله اعلان کوي یحببکم الله زه به تاسو سره محبت الله وایي زه به سره محبت او نبی علیہ السلام ما او تا ته وایي علیکم بسنتي په تاسو زما سنت لازم دي وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین او زما د خلفاء راشدین سنت په تاسو لازم دي نبی علیہ السلام فرمائی من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ کم سړی چې زما د سنت سره محبت ساتي د ما سره محبت وساتو او چا چې ما سره محبت وساتو دا به جنت کې ما سره یوځي دا به جنت کې ما سره نبی علیہ السلام ته یو صحابي راغی اے د الله محبوبه قیامت کې با جنت ته چې انسانان لاړ شي جهنم ته خلک لاړ شي نبی به الله د الله محبوبه ستاسو درجې خو به لوړې ستاسو درجې خو به اوچتې ځکه د پیغمبر شان اوچت دی ځکه به یې درجې اوچتې نو مونږ به تاسو سره چې کوم دی څنګه ملاقات نو نبی علیہ السلام فرمایل المرء مع من احبه چې د سړي د چا سره محبت وي قیامت کې به هغوی څه ورسره وي سړی چې د چا سره محبت وي د هغه څه به ورسره وي که زما او ستا په زړه کې د رسول الله مبارک محبت و زما او ستا په زړه کې د دین اسلام محبت و زما او ستا په زړه کې د پاکانو خلکو محبت و زما او ستا په زړه کې د اولیاء الله محبت و نو پوه شه زما عزتمندو چې قیامت کې به د دې پاکانو ملګرتیا الله موږ تاسو ته نصیب کړي او که چېرته زما محبت د غیرو سره دی زما محبت د بېدینه خلکو سره دی زما محبت د ګمراه خلکو سره دی نو زما عزتمندو قیامت کې به د دغې خلکو ملګرتیا موږ تاسو ته نصیب کېږي دې د وجې نه ما او تا د نیکانو صحبت اختیار کړو د پاکانو صحبت اختیار کړو د اولیاء الله صحبت اختیار کړو د نیکانو خلکو ملګرتیا وکړو الله وایي کونو مع الصادقین د رښتینو خلکو ملګرتیا کوئ د رښتینو خلکو ملګرتیا مسلمانانو غرض مې دا کو چې زما او ستا دا کومه میاشت روانه ده د شعبان میاشت ده نو دا میاشت نبی علیہ السلام به د رجب په شروع کې ویلې الله ماله د رجب او د شعبان په میاشت کې برکت واچوه الله په شعبان او په رجب کې زموږ دپاره برکت واچوه
چې مونږ رمضان ته ورسو، رمضان ته رسېدل زما عزتمندو، رمضان ته رسېدل دا کمال دی. په دغه میاشت کې زما عزتمندو الله خصوصي رحمتونه نازلوي. نو دغه میاشت په ما ته را روانه ده، خو داسې نه چې زما عزتمندو دکاندار وایي چې میاشت را روانه ده، سیزن را روان دی، د خیره چاړه به تېره کړمه. قصاب کاکا وایي چاړه به تېره کړمه. زما عزتمندو نه نه، زما عزتمندو دا زما او ستا د عبادت میاشت ده، دا زما او ستا د عبادت میاشت ده، دا میاشت د احسان میاشت ده، دا میاشت د ښېګړې والا میاشت ده، دا به ما او تا د غمخوارۍ والا میاشت ده. په دې کې به ما او تا د مسلمان ورور سره غم راضي کوو، دې کې به ما او تا د مسلمان سره ښېګړه کوو، دې کې به ما او تا په غریب مسلمان خفه کېږو چې زما په ګمن کې داسې غریب وي چې د هغه نهره وي. زما عزتمندو ما او تا نهره تېره کړو چې ما او تا سره احساس پیدا شي چې د غریب په کور کې نهره وي نو څه حالات وي. نو ما او تا به په غریب خفه کېږو، ما او تا به د چم ګوند خیر خبر اخلو. دا زما سیزن دی، خو دا سیزن مې د نیکو دی، دا سیزن مې د الله د رضا کولو دی، دا سیزن مې د الله سره د جوړې دی، دا سیزن مې د الله باندې زما عزتمندو خپل ځان ور قربان کولو والا دی. خپل مالم د الله نه قربان کم، خپل ځانم د الله نه قربان کم، ولې زما رب زما محبوب دی او د محبوب دپاره خپل عرض قربان کړم. والذین آمنوا اشد حبا لله، د ایمان والا په زړه کې به د الله محبت دی. اوس ما ورته ځان ته ایمان والا ویو نو بیا به دې ته نه ګورو چې سیزن مې دی او د خیره سره په دې کې به پیسې ګټم او حاجي صاحب وایي چې د خیره انشاءالله العزیز بیا به حج له ځمه. په دې پوهېږي حاجي صاحب وایي حج له به ځمه، عمرې والا وایي عمرې له به ځمه، سیزن رالی. زما عزتمندو نه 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 نه، ما او تا به د مسلمان سره د ښېګړې سوچ کوو، ما او تا به د مسلمان د خیرخواهۍ سوچ کوو، ما او تا به د غریب ګاونډي د ښېګړې سوچ کوو. هسې نه ما راته وویلې زما عزتمندو چې زما او ستا زما عزتمندو نوم حواله شوی، زما او ستا زما عزتمندو په ما او تا باندې اف آی آر کړ شوی چې به دا اوچت کا. ما او تا ناخبره یو، ما او تا ناپوهه یو، ما او تا ناسمجه یو، موږ په دنیا کې مصروفه یو. یو صحابي فرمایي ټول خلق اوده دي او د مرګ په څپېړه به ټول بیدار شي. هر سړی اوده دی، ملام اوده دی، امیم اوده دی، زمیندارم اوده دی، دکاندارم اوده دی. چا سره دا فکر دی چې زه به مرم؟ چا دا سوچ کړی چې زه به مرم؟ څوک دا سوچ کوي چې وخت به راشي زما بچي به یتیمانان شي؟ څوک دا سوچ کوي چې وخت به راشي زما ښځه به کونډه شي؟ څوک دا سوچ کوي چې زما ماشومان بچي به زما سر ته ناست دي؟ زما عزتمندو دا فکر د چا نشته. دې د وجې نه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي د مرګ تذکره ډېره ډېره کوئ، مرګ ډېر ډېر یادوئ او د مرګ په یادولو سره ستا چې کوم لذتونه دي دا ماتېږي. حازم اللذات ورته ویلی دی، خوندونه ماتولو والا. ما او ستا زما عزتمندو کم از کم روزانه ما او تا چې کوم دی زما عزتمندو 25 کاله ته خو چې کوم دی د مرګ تذکره کوو ځان سره. هلکه مرې به ستا لاسونه به ستا د بدن نه کټ شي، دا اوږې به دا د بدتنۍ نه کټ شي، دا ګوتې به د دې لاسونو نه کټ شي، دا مړوندونه به د دې لاسونو نه کټ شي، دا سترګې به راپرېوځي او د سترګو باندې مخ باندې به چینجي حمله ورشي، دا ژبه چې دا ډېره چغېږي دا ژبه به چې کوم دی زما عزتمندو د چینجو خوراکه شي، دا خوله دا به زما عزتمندو دا به د نوون نه ډکه شي، دا بدن دا به وپړسېږي او دا به زما عزتمندو وشلېږي، د دې نه به بوی روان شي، چینجي به راشي، دا بدن به ټول په ټوله د چینجو خوراکه شي. دا د ناز والا چې دا ما او تا زما عزتمندو دا د ناز زندگی تیرو دا تیرېدو والا زندگی ده. څومره وخت به تېرېږي؟ مړه 50 کاله پس دی خو مرګ خو به راځي، 80 کاله پس دی خو مرګ خو به راځي، 100 کاله بعد ولې نه دی خو مرګ به راځي. حقیقت زمونږ حکومت وایي کرونا ده دکانونه بند کا، ترین پوهېږي کرونا ده دکانونه بند کا، چې کرونا در پسې وننښلي لاسونه وینځئ، چې کرونا وننښلي سپېږمې ته کوری واچوه چې کرونا وننښلي. زما عزتمندو سوچ دی اگست ما الله فرمایي کل من علیها فان یوم نه پرېږده. کرونا کې خدا نشته چې ټول به مري، کرونا کې خدا نشته چې ټول به چې کوم دی وشي. په کرونا کې ہو سکتا 1%, 2%, 3%, 4%, 5%, 7%. په سلو کې به یو کس مري
اخواس مري روزانه خلق مري فزرګاو خلق روزانه مري دنیا کې لکونه خلق روزانه مري خو الله سوي الله وی کل من علیها فان دا الله د دې اعلان نه پس زما عزت مندو غلا پرې نه خودلا شکمار شوکه پرې نه خودلا ډاکو ډاکه پرې نه خودلا زما عزت مندو بد کرداری پرې نه خودلا بد نظری کوون کې خپل نظر صحیح کوي نه غلط اوریدل والا خپل اوریدل ټیک نکړل غلط ویل والا خپل ویل ټیک نکړل چا ویلې ډاکټر چا ویلې ني چې څنګه نه چانه پیس اخلما او دل سره هغه کپنې دوی ورکوما چې کومې کپنې نه ماته هونډه گاډه ملاوي دا ویلې ني چې الله وی کل من علیها فان پردم دینا تام وجنما خزم دی وجنما پلارم دی وجنم مور دی وجنم بچی دی وجنما خويندې رونه دی وجنما خاندان قوم قبیله دی وجنما او تاسو چې کوم نوکران چاکران دی هغه وجنما نه پردم یوم نه پردم کل من علیها فان یوم نه پردم یوم پدې مقدس مکه به یوم نه پاتې کیږي جبريل به نه پاتې کیږي اسرائیل به نه پاتې کیږي اسرافیل به نه پاتې کیږي میکائیل به نه پاتې کیږي ټول پټونه ممرو زما عزت مندو لیکن د الله د دې اعلان نه پس نه د غانې بجانې محفل ختم شو د الله د دې اعلان نه پس نه زما عزت مندو دروغجن دروغ پرې خودل زاد پوزې ته خلکو کورې واچ انتظامیه را لاله دکانونه په خلکو بند کړل الله وی وجنم ټول وجنما د ناچ غانې محفلونه بند کړل کنجری وروتلې په سرکونو باندې زما د رب خدای چیلنج کړلا چا ورته لاس وانه چا لاس وانه چا خفګان نه څوک نه درتېدل څوک پریشان نه شو دې د وجنا مسلمانا د الله رب العزت فیصله اټل او د الله په فیصله کې زما عزت مند بل خبر نشته او د الله په اعلان کې تبدیلی ناراضي کرونا اعلان کې تبدیلی راځي الکه دومره دې پس پچ کم دې سکول نه کولاو حالات کنټرول شو د دومره وخت پس په کولاو د دې په اعلانونو کې تبدیلی راځي خدا الله په اعلان کې تبدیلی نه راځي د دوی اعلان اوس نه دی زما درب اعلان زما عزت مندو هغه ډېر پخوانی دی دنیا چې آباد نه د حضرت سیدنا آدم علیه السلام نه والا تر د اوس ساعته پورې زما عزت مندو د څوک چې کوم اعلان الله کړی دی په هغې کې الله رب العزت تبدیلی نه راوستي او الله رب العزت ته چې کوم خوښ دی هغه هم نه وي پرېښي زما اوستا محبوب علیه السلام د الله ډېر خوښ دی